السلام علیکم ملګرو څنګه چاله شه جوړې دا مزاحیه ویډیو دو ملګرو دا زیوته نه زیوته شیر کای او غلط کمنټونه ما پکوای مزاحیه ویډیو دو ډیره مزدور ویډیو دو او می خو صدا خلق تا دا جوګونه روکړی دي او جواب دا دا چې 2000 روپے نوٹ خو نوی او 2000 روپے نوٹ چې ته دی چې یار الاشتي سره ورخلی دې سره ورخلی خو ملګرو دا زیوته نه زیوته شیر کای مزاحیه ویډیو دو خاندونه ډاک ویډیو دا بل کاستا او 2000 روپے نوٹ چې طلبو کې پرې دا به څنګه روخلي او 2 په پر کوي چې څنګه ته وځي ګډ بالکل صحیح او غده وکړه شا تاره السلام علیکم ملګرو دا بل کاستا ملګری کوم سره تعلق ستي لندوکی سره اته نو 2000 روپے نوٹ طلبو ته پرې ودا به څنګه روخلي 2000 روپے نوٹ طلبو ته پرې ودا دا به څنګه روخلي طلب ډیر جوار نه دا ډیر مهرباني ډیر مهرباني ګرو دا بلکې استا ایدنه وسه وسول پښتنه کو جواب ورکای دي 2000 روپے نوٹ چې طلبه کې پروت وی تبه څنګه خپلې 2000 روپے نوٹ پروت غره خپلې به پیسې ورګډې شي بو ګډا ابا السلام علیکم ملګرو ملګری کوم سره تعلق ستې خلاله کلی خلاله کلی سره ملګری 2000 روپے نوٹ طلبه ته نه پروت دا به څنګه خپلې یغې دې پر اوسط ته تر کې دي زنه زنه خلک دي ځای لاشت سره خوستا شي زنه زنه خلک دي ځای مطلب سن تور یا بلتی شای بلټی ملټی غی سره روخلی صحیح ش ډیر مېره بن ډیر مې السلام علیکم ملګرو دا بل کاستا ملګری تای کوم سره تعلق ستې شګای سره چې 2000 روپے نوٹ په مان طلبه کې پروت دی بسنګ روخلی دی دا سر ته چمرې ولا سر ته خپل سر ته وځي اخري ساعت ته وځي به راوالي ډیر مېره بن یار سره شت السلام علیکم ملګرو دا بل کاستا ملګری کوم سره تعلق ستې شهیدی باندې سره 2000 روپے نوٹ طلبه کې پروت دی بسنګ روخلی ہاں جی ہاں جی جواب زرکا سنگ بھی رخ والی لاس سرا بھی رخ والی ڈیرا میرا بنی السلام علیکم ملگرو دا بل کاستا ملگری تے کم سر تعلق سوتے شا مکوڑو سرا 2000 روپے نوٹ تے طلبہ مانس کی پروت ودا سنگ رخ والی ایر گڑی جی بکنا ڈیرا میرا بنی ڈیرا السلام علیکم ملګرو دا بل کاسا ملګریا کوم سره تعلق سوتي کرک ځلې کې کوم ذکر کلی کوم ځای خالولا او دا ته 2000 روپے نوٹ طلبه کې پروت دا څنګه روخلي دا به څنګه روخلي نه څنګه بروتا طلب خیر جوار نه دا دا به څنګه روخلي ډیر مېره بني السلام علیکم ملګرو دا بل کاستا ملګری کوم سره تعلق سوتي شګای سره او دا شالا چې 2000 روپے نوٹ چې طلبه مانس کې پروت وي دا به څنګه روخلي طلب جوار نه وي ډیر دا پسې وي ټو کوه تا صحیح ده ډیر مېره بني ډیر مېره بني السلام علیکم ملګرو دا بل کاستا ملګری کوم سره تعلق سوتي شګای سره او 2000 روپے نوٹ طلبه ته نوې روغ ورځ دا به څنګه روخلي جی دا ورګړې کې ډیر مهرباني ډیر السلام علیکم ملګرو څنګه چل شي جوړ د یو کاس ویلور د دنه بو د ول پښتنه کو د به جواب رکې دي 2000 روپے نوٹ چې طلبه ته نو غردي څنګه بیرو خالي بس دې په کې ها او با بګي او چای ها ته د بوت بازار بګي او کتاش صحیح ش ډیر السلام علیکم ملګرو د بل کاس د نو پښتنه کو د سمندر په مانس کې تشری ګډ ډاون السلام علیکم ملګرو دا بل کاسه دنه پښتنه کو دي سمندر په مانس کې تشدي سمندر په مانس کې ټول نه جوړ مطلب کار سمندر مانس کې صحیح ډیر مننه ډیر صحیح السلام علیکم ملګرو دا بل کاستا د سمندر مانس کې تشدي سمندر مانس کې خو غاړ نه غاړ مویدا ډیر ډیر ونی السلام علیکم ملګرو دا بل کاسه دنه پښتنه کو دي سمندر په مانس کې تشدي سمندر په مانس کې ټول نه جوړ مطلب کار سمندر مانس کې صحیح ډیر مننه ډیر صحیح السلام علیکم ملګرو دا بل کاسه دنه پښتنه کو ملګری کوم سره تعلق ستې چر صدا شیر پاو 2000 روپے نوټ په طلبه کې پروت دا څنګه روخلي ډانټ کې ډانټ کې پروت ګډ